advans excel pulsarum nurs ki dynamic year till date results banikar ko namasar sample data jo gwanam che volume aw price parad year till date cumulative results ro basam da ga par lumlai static ya manual tareeqa banikar ko padesil ki ortam che masavi the sum function ra khlam dasil worten te khab khlam colon war ko gore um da reference ra ta bi iqrar ko qaus band خدا لم نه ریفرنس ورته انتخابوم او د 4 بٹن په سکه کاګا مچي لاکشي پريفرنسز باندې مده اکسل بیسیکس پلملني درس کې په تفصيل سره کار کړو انټر ګورېدلته راتوم د عدد راک خدا سل کزه انتخاب کړم د خوډ راکم په دې سل کې وراته د دې دواړو عددونو مجموعه راکې خدا سل کزه انتخاب کړم تر اخره راکم ګورې تر دسمبر پورې به راته صحیح نتيجه راخلی و کشر ته جنوري او ګورو په جنوري کې زغړم چې دا ریفرنس واپس تر سر نه شروع شي نو مان ولیا استاتیک طریقې داده دا چې دا ریفرنس ورته تر جنوري پوري ډر کوم انځ اوس بیا که دا ځانتخاب کړم او تر دې اخره ډر کوم پر دیسمبر پوري به راته سی نتیج راخښتي په جنوري کې ورته بیا به دا ریفرنس دا سر دا تر سر نه شروع کوم انځ او دا سیل پورته انتخاب کړم تر دې سیل پوري ډر کوم ځې نتيجه بارا ته راکړي د پرایس د لپاره لمړی باید روینیو ور وبسم په با دیسل کې ورته هم چې مساوي دا عدد به انتخاب کړم استریسک دا عدد انټر داسل به انتخاب کړم تر جره یې وکوم وو سورت په پرایس کالم کې وایم چې مساوي د سم فنکشن ورته راخلم په نمبر 1 کې ورته دا عدد انتخاب کړم کالن ورکو کوم دا ریفرنس راټاباره واخیسته قوس باندې خدا اللهم لنای ریفرنس ورته ور انتخاب او دای فور بٹن پس کې کاغه مچې لاکھ شي دا ورته وایم چې تقسیم کړه په دې عدد باندې انټر تحصیل به انتخاب کړم تر اخره ډریکو ګورې تر دیسمبر پورې راته صحیح نتيجه راخشته او کچیر ته جنوري وګورو تل ورته دا ریفرنس بیا واپس لسره شروع کو انټر تحصیل به انتخاب کړم به تر اخره ډریکو اومدارنګي په 20 جنوري کې ورته بیا د ریفرنس ته سر نه شروع کوم انټر او دا سیلوا تر دې اخيره ډرای کوم خو لکه مخکې مې چویل چې دا یمنواله استاتیک طریقه ده چې یو کس د اصل ځانتخاب کړ او دا دواړه سلس تر اخيره ډرای کی نو تدې لومله ني د دسمبر نورس ته براته مکمل غلطي نتیجي روباسي کنټرول زد زه غواړم چې دا مکمل نتیجي په ډاینامیک شکل راوخلم لوګي یو کس ته فارمول تر اخیره هم رکی ريفرنسز ور سره خپل اپډیټ کیږي نو دوالیم د پاره په دیسل کې ورته چې مساوي او ما غوډ سم فنکشن راخلم په نمبر 1 کیبورد ته د عدد انتخاب کړم کولن ور کوم کوم دغه ريفرنس ته بیا تکرار ک قوس بند خدای له ملننه ريفرنس پر ځای ورته د افسټ فنکشن راخلم افسټ فنکشن باندې مو د اډوانس اکسل پدریم درڅ کې په تفصیل سره کار کړو پریفرنس کی ورته دا سل انتخاب کړم کما پروس ارګومنٹ کی ورته صفر ورکوم چې کژغالم صدام دې رو نه شروع کړي بیا کوم ورکوم او په کالمز ارګومنٹ کی ورته بیا صفر ورکوم چې غالم صدام دې کالم نه شروع کړي بیا کوم ورکوم په هټ کی ورته یو ورکوم چې کم دا یو رومه په کار ده بیا کوم ورکوم او په ویت ارګومنٹ کې بیا یو ډینامیک عدد تر واخلم مطلب کپدې وې ترګومېټ کی ورته یو ورکټم بیا درته وندای یو سل انتخابي ک دو ورکټم بیا درته داد واړه سلز انتخابي د درې دوه پارا داس سلز همداه مسلسل تکال تر اخیره پوري او کله چې دې کال تر ور رسیدي بیا د ریفرنس واپس ته یو نو شروع شي نو کدا فرمول ورته تر دې دسمبر پوري ځای کم دا ریفرنس له هم تر دسمبر پوري وغځيږي او کله چې جنوري ته ځای کم ریفرنس بیا واپس ته یو نو شروع شي نو د دې لپاره چې زه غوړم د راستنی کالمز درته انتخاب کړی دا وځ ارګومېنټ باید منفی عدد وي نو منفی ورکو او دا سلورته انتخابو ګورې په دې سل کې و سې څوم نشته اوسبند انټر ګورې په نتیجه کې راځي چې سمرا نکړه خو کچېرته په دې سل کې زوړ ته یو ټایپ کم انټر ګورې دلته به هم راځي همدغه عدد راکړي خو د دې لپاره چې دا فرمول تر اخره راځي کم لمړی به دا عدد ورته تر اخر پر را اخلم په دې سل کې ورته دوه ټایپ کوم دا ځواړه به انتخاب کوم تر دې د دسمبر پورې ډریکوم دا سلز به مکمل کاپی کړم کنټرول سي دلته ورته هم پیسټ کوم او دا لومړني دوه اعداد به کاپی کړم کنټرول سي دې سلز کې به هم ورته پیسټ کړم اوس کدا سل انتخاب کوم تر اخرې ډریکم کوم دلته به هم راځي همدغه نتيجه روان سي او د دې هیلپر سیل پرځای کو غواړو د دې ډیټس نمبر ته د مಂತ್ نمبر هم راخستل شو ګوره په دې سیل کې کو غوړو ما مکمل ډیټ راخستل دا خو د کسٹم فارمټینګ په واسطه م ورته صرف د میا سل ملننه درې حروف راخستل دي په کسٹم فارمټینګ باندې موږ د اکسل بیسیک سپشلم درس کې په تفصيل سره کار کړو په دې سیل کې یو ډبل کلیک کوم او د دې ریفرنس پرځای ورته د مಂತ್ فنکشن راخلم په سیریل نمبر کې ورته د سل انتخاب کړم اسوم انټر حاصل باندې انتخاب کوم تر اجر اډریکوم او دا هل پرسلز ورته مکمل واپس ډلیټ کړم د پرایس د پاره په دې سل کې ورته چې مساوي د سم پروډکټ فنکشن راغلم سم پروډکټ فنکشن باندې مو د اډوانس ټیکسل په دوه هم درس کې په تفصیل سره کار کړو د حاصل ورته انتخاب کړم کولن ور کوم استاریس د سل ورته انتخاب کړم biacolon workum qaus band khoda de lumnani reference par za warta da offset function ra khlam reference ki warta da sel intikhab khlam comma rows argument ki warta 0 workum biacolon columns argument ki hum warta 0 workum comma height ki warta y workum comma o pivot argument ki warta ma dynamic number ra khlam minus month سیریل نمبر کی ورته دا میاشت انتخاب کړم قوس بند بیا قوس بند اودته له مننه ریفرنس پر ز ورته بیا دا اف سیٹ فنکشن راخلم ریفرنس کی ورته دا سیل انتخاب کړم کما روز ارګومنٹ کی ورته صفر ورکو کما کالمز ارګومنٹ کی ورته بیا صفر ورکو کما پ ہائٹ کی ورته یو ورکم بیا کوم ورکم او په وېټ ارګومېنټ کې ورته او ماغه ډینامیک نمبر را اخلم ماينس مಂತ್ سیریل نمبر کې ورته دا مېښت بیا انتخاب کړم قوس بند بیا قوس بند او پاخره کې ورته وایم چې دا مکمل تقسیم کړه په دې واليوم باندې انصر داسې ونتخاب کوم ترخه یې رکو ګوره او ماغه رزلټ سیراته دلته په ډینامیک شکل لوېستو نو پدې طریقو سره کولی شو چې د سم پروډاګټ او افسټ فنکشنز د ایئر ټیلډټ کومولټیو رېزالتس لپاره هم وکړو دا درس ترمنځ یو کو ویډیو مخه ښه ویډیو درسره لایک کړئ ملګرو سره شریک کړئ او دا درسونو لپاره چینل سبسکرایب کړئ ډیر زياته مننه